السلام علیکم زمانم دے محمد صاحب اور تاسو زما یوټیوب چینل ګوره نن نه چکم ویلاګ دے نن بونګ زوره چنار بو د پاسه یوزید ګربان نو ویډیو سره مکمل ګوره او چینل سره سبسکرایب کړئ لیتس گو اینڈ سٹارټ دا ویلاګ موږ دلته د موټر سایکل ټیر چې دی هغه پنچر شو بس دلته خدای چې دلته نږدې پنچر شو ځکه چې دلته پنچر شته دی نو بس پنچر به لګو او سفر لا کنټینیو دی خورای بس هغه ورسېدو او زه بس پیاده ور روان یم نو د موټر سایکل ټیر ما وکړو دلته بکی میخ انخته و موټر سایکل په ټایر کې پنچر ولګو تاسو کوته نو بس وس خپل سفر ته رفتار روان شو او دا چینل نو وسه پوری نه سبسکرایب کړئ نو پلیز دا سبسکرایب کړئ ځکه چې دغه شان ویډیوګانې به تاسو ته زما په دې چینل باندې میلاویږي او زه تاسو ډیره شکریا ادا کوم چې تاسو مالا 146 سبسکرایبر پوره کول او دا روډ د باران د وجه ډیر خراب دی نو تاسو دې حالات کته شي ځکه چې بره په کند راوتی دا نو ټوله شګي خاوري په خطر اوړلې ګربان تر اورسېدو لارې چې دا ډېر ورانه شوي دا ځکه چې اوبو دي بارانونه دي نو د دې د وجې نو وسته دې تاسو ته ریویو درکوم پروګرام لا نو هغه ویډیو م چینل کې پرته ده تاسو قتل غواړئ نو د سکرول بوګه په دې ویډیو غانو کې نو تاسو ته هغه میلاو شي دلته دا وګورئ دي د شفقتا هغه دي پوری دا به کې پرې دي دي دا اوس خپل لمبل شو دي وګورئ اے خریا ما ته لاسونه او خپي وینځل او پرې دي هغه دي شه تیار Thank you.
ټولي د دې دینه راوځي نو ماشاءالله ډېر ښکلې زیرې مونږ پکې ډېر دعایې وکړو او په تاسو کې سره اتل کوان د دې لوکیشن دې بلاګن تیارانا ګرګان نو از برزی تراو ختم اور برزی دسی دے تب کی خلق پیپو نبو تری پورو نو تا اور دسی اور باب شار شان زینو ندی پکی پس پر ادیس نو سیدہ کی کمار تاور سو خو ما ندیس دا اوبو دمرا خولی دی سپا اوبو دی انہیں تاستا بخکاری داو زمانہ میں نے ملا دو دا بجا کشان دوبار ملا سی ملاقات سی دی میں وقت پر رہا ہے مارے اجازت سلو اللہ